دا مهم خبر نو سر ټکی. د افغانستان 28 میلیونه وګړو ته د مرستو رسولو پلان د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال له افغان چارواکو سره لیدنه کې ویلي روان زیږدیز کال به 28 میلیونه افغانانو سره د 4.6 میلیارد ډالرو په ارزښت مرستې ویشي. نوموړي په 2023 میلادي کال کې د افغانستان ته د تر ټولو لوړ مقدار 4.6 میلیارد ډالرو په ارزښت مرستو را جلبولو او په 28 میلیونه هیوادوالو د ویشلو خبر هم ورکړ. د کابل او څنورو ښارونو د برېښنا نشتون د هواري هڅې بهرنیو چارو وزارت وایي ازبکستان چارواکو ډاډ ورکړی چې افغانستان ته به د 250 میګاواټه برېښنا مزي زر بیرته ونښلول شي. د هغوی څخه د وروستي ایمیل په ترلاسه کولو کې هغوی موږ ته ډاډ راکړی دی چې په نږدې راتلونکي کې به کومه تخنیکي ستونزه چې د دوی وه حل سوې ده، موږ ته د قرارداد مطابق برېښنا راکړي. د کابینې په شلمه غونډه کې د آمو سیند د تخریباتو د مخنیوي لپاره په عملي اقداماتو ټینګار. د اوبو او انرژي وزارت ته دنده وسپارل شوه چې په دې برخه کې لنډمهال، منځمهال او اوږدمهال پلانونه جوړ او عملي کړي. او د جګپوړي روسي چارواکي لخوا پر امریکا او متحدینو یې د مسکاو پر ښار د برید لپاره د چمتووالي تور. د افغانستان د ملي تلویزیون ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو د سلامونو په وړاندې کولو سره مو د نن ماخوستن د اوو بجو خبري سرویس ته هرکلی وایم. زه عزت الله حسن خلی. نن سه شنبه د 1444 هجري قمري کال د رجب المرجب دوهمه د 1401 هجري شمسي کال د سلواغې څلورمه او د 2023 میلادي کال د جنوري 24 نیټې سره برابره ده. اوس هم بشپړ خبرونه. د کابینې په شلمه غونډه کې د چارو ادارې لوی ریاست د کورونو څېړنې ریاست کړنلاره په لږ بدلون سره تایید شوه. د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند په مشرۍ دغې غونډه کې د غراز د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې د افغانستان د قیمتي ډبرو، فلزاتو او کاني موادو نندارتونونو جوړولو اړوند د کانونو او پټرولیم وزارت لخوا چمتو شوې طرحه تصویب شوه. غونډه کې د چاپیریال ساتنې ادارې له لوري د ښکار خوندي سیمو او همدې سیمو د عوایدو راټولولو اړوند طرحې او پالیسۍ په اړه د تشکیلاتو او معاشاتو د تنظیم کمیسون نظر تایید شو. په دې غونډه کې د اوبو او انرژۍ وزارت ته دنده وسپارل شوه چې د یاد وزارت د آمو سیند د څنډو د تحکیم ریاست له لارې د آمو سیند د تخریباتو د مخنیوي، تخریب شوو ځایونو د رغونې او تر ګواښ لاندې سیمو او کورنیو د خوندیتوب په موخه بیړني لنډمهال اوږدمهال پلانونه جوړ او پلي کړي. په دې اړه د مالیې وزارت ته دنده وسپارل شوه چې که د اوبو او انرژۍ وزارت د مالي امکاناتو ستونزه لري نو له اړونده کوډ څخه دې په بیړه د پلانونو د تطبیق په موخه د اصولو مطابق مالي امکانات ورته برابر کړي. په بشر دوستانه چارو کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارټن ګریفز د ریاست الوزراء اداري مرستیال او بهرنیو چارو وزارت سرپرست سره په جلا جلا لیدنو کې د امنیت، بشري مرستو، د ښځو د کار او زده کړو په ګډون پر بېلابېلو موضوعاتو خبرې وکړې. بهرنیو چارو وزارت وایي د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال د روان میلادي کال په اوږدو کې د افغانستان پر 28 میلیون وګړو د 4.6 میلیارد ډالرو په ارزښت مرستو د ویش خبر ورکړی چې اړمنو خلکو سره به یې ترسره کړي. نور حال د ولی جان محزون پر راپور کې. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال امینی محمد په مشرۍ د لوړ رتبه پلاوي له څلور ورځني سفر وروسته تیره ورځ په بشر دوستانه چارو کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارتین ګریپس په مشرۍ پلاوی کابل ته راغلی او د ریاست الوزراء اداري مرستیال او بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره لیدنه کې په یو شمېر موضوعاتو خبرې کړې دي. بهرنۍ چارو وزارت وایي په دغه لیدنه کې دواړو لورو د امنیت پر ټینګښت، بشري مرستو په جلب، د نشه یي توکو د کښت او قاچاق په مخنیوي، د سوالګرو په راټولولو، د ښځو د کار او زده کړو په ګډون پر بېلابېلو موضوعاتو خبرې شوي او دغه لیدنې ګټورې بولي. د دغه پلاوي مشر ښاغلي مارټین چې په ترکیب کې د پاملرنې نړیوال خیریه بنسټ عمومي منشي، د یونیسف اجرایه ریاست مرستیال، د ماشومانو د ژغورنې موسسې رئیس هم شامله وه. د افغانستان له فعلي امنیت څخه خوشي څرګنده کړه او ویې ویل چې د ښه امنیت له کبله موږ توانېدلی یو چې خپل خدمات د هیواد تر ګوټ ګوټ پورې ورسوو. د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان زیاتوي د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال ویلي چې د روان کال په اوږدو کې به د 4.6 میلیارد ډالرو په ارزښت مرستې پر افغانانو وویشي.
نوموړي په 2023 میلادي کال کې د افغانستان ته د تر ټولو لوړ مقدار 4.6 میلیارد ډالرو په ارزښت مرستو را جلبولو او په 28 میلیونه هیوادوالو د ویشلو خبر هم ورکړ. د بهرنی چارو وزارت سرپرست د ملګرو ملتونو لپلاوی غوښتي چې د اسلامي امارات وروستي فرصتونه او لاسته راوړنې په صادقانه توګه له نړیوالو سره شریکې کړي او له نړۍ سره د افغانستان په نږدې کېدو کې رغنده رول ولوبوي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارټین ګریفز او ورسره مل پلاوی د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت له مرستیال خلیل الرحمن حقانی سره وکتل. ښاغلي مارټین وویل، موږ ژمن یو چې د مرستو رسولو کې د دین او کلتور مخالفت ونه کړو. موږ د مرستو د بندولو اراده نه لرو، خو د میرمنو د کار بندي سره کارونه ټاکنی شوي دي. نوموړي زیاته کړه، سږ کال د بشري مرستو په برخه کې د افغانستان لپاره تر ټولو زیاته بودیجه په پام کې نیول شوې ده او د دې لپاره باید د یو ښه میکانیزم په رامنځته کولو په ګډه کار وکړو. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست په دغه کتنه کې وویل، موږ د نظام یوه برخه یو او د نظام د اصولو مطابق د مرستو په رسولو کې هر ډول همکارۍ ته چمتو یو. نړیوال باید بشري مرستې له شرطونو سره ونه تړي. حقانی له نوموړي وغوښتل چې دلته حقایق وویني او نړۍ ته د افغانستان حقیقي تصویر وړاندې کړي. برېښنا شرکت وایي له ازبکستان څخه افغانستان ته صادره شوې برېښنا به ډېر زر بیرته وتړل شي. په ورته وخت کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي له ازبکستاني چارواکو یې ډاډ ترلاسه کړی چې د برېښنا د تولید په برخه کې تخنیکي ستونزې هوارې شوې او په راتلونکو 4 ساعتونو کې به د 250 میګاواټه صادراتي برېښنا مزي بیرته وتړي. تفصیل یې په راپور کې. له شاوخوا دوه اونۍ ځنډ وروسته به ډېر ژر د افغانستان د ځینو ښارونو د اړتیا وړ برېښنا به بیا ځلی له ازبکستان څخه وتړل شي. برېښنا شرکت وایي د ازبکستان د انرژۍ وزارت ډاډ ورکړی چې پرې شوې صادراتي برېښنا به افغانستان سره ونښلوي. د ازبکستان کومه برېښنا چې څه موده ټاکنۍ شوې وه، د هغوی څخه د وروستي ایمیل په ترلاسه کولو کې هغوی موږ ته ډاډ راکړی دی چې په نږدې راتلونکي کې به کومه تخنیکي ستونزه چې د دوی وه حل شوې ده، موږ ته د قرارداد مطابق برېښنا راکړي او موږ تمه لرو چې دغه برېښنا ژر تر ژره ترلاسه کړو تر څو وکولای شو خپل ولس ته د برېښنا رسونې په برخه کې منظم پلان ولرو. له بلې خوا د بهرنیو چارو وزارت وایاند وایي د ازبکستان چارواکو د بهرنیو چارو وزارت ته ډاډ ورکړی چې د برېښنا د تولید په برخه کې تخنیکي ستونزې هوارې شوي او 250 میګاواټه صادراتي برېښنا به په راتلونکي 3 ساعتونو کې له افغانستان سره ونښلول شي. امروز وزارت خارجه جمهوری ازبکستان به وزارت امور خارجه امارت اسلامی افغانستان اطمینان داد که شماری از مشکلات تخنیکی در قسمت تولید برق حل شده و وزارت برق آن کشور آمادگی های لازم اتخاذ نموده تا در 24 ساعت آینده الی 250 میگاوات برق را دوباره وصل کند. په همدې حال کې د کابل ښار اوسیدونکي وایي چې په ښارونو کې د خلکو ټولې ورځنۍ اړتیاوې په برېښنا پورې تړلې دي. باید د دې ستونزې د اساسي حل لپاره هڅې وشي. مشکلات برق در در قن از وقتی که برق قطع شده خیلی زیاد شده. ما شما خودمون همه ما شما در جریان هستیم که برق نباشه، حتی آب نیست. حکومت میخواهیم که برق باید 24 ساعته شوه، اگر 24 ساعته نمیشه حداقل 12 ساعته شوه. فقط به 2 ساعت موبایل آدم هم چارت نمیشه. دیگه بی برقی زیاد شده، از مسئولین مجاهدین خواهش میکنیم که هم برقا را باید همیشه دائم برای مردم اعلام کنند. ازبکستان په داسې حال کې افغانستان ته د خپلې صادراتي برېښنا د بیا تړلو خبر ورکوي چې دوه ورځې وړاندې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د ازبکستان له چارواکو غوښتي وو چې افغانستان ته د برېښنا د صادراتو په برخه کې پر خپلو ژمنو ودرېږي. د اسلامي امارات د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي د بادغیس د ابکمري ولسوالۍ له ولسوال مولوي محمد صالح پردل او مولوي غلام ساخي آزاد سره وکتل. په دغې کتنه کې د ریاست الوزراء اداري مرستیال وویل، مسؤولین دنده لري چې د ملت او مجاهدینو پر وړاندې خپل مسؤلیت ادا کړي. د ابکمري ولسوال د دغې ولسوالۍ د ستونزو، اقتصادي او ټولنیز حالات په تړاو د ریاست الوزراء اداري مرستیال ته معلومات ورکړل. د پغمان ولسوالۍ ځینې اوسیدونکو له کابل والي سره کتنه کې په دغې ولسوالۍ کې د امنیت پر ټینګښت خوښي وښوده او له اسلامي امارات یې وغوښتل چې د معیاري کلینیکونو، ښوونځیو لپاره د ودانیو او کرنې په برخه کې د دغې ولسوالۍ له خلکو سره همکاري وکړي. کابل والي دوی ته د ستونزو د هواري او عملي اقداماتو ډاډ ورکړ.
نور حال پر راپور کې. کابل والی د ازل پغمان ولسوالۍ ته ورغلی او د خلکو ستونزې له نږدې وڅېړلې. د دغې ولسوالۍ ځینو اوسېدونکو له والي سره لیدنه کې له اسلامي عمارت څخه وغوښتل چې د معیاري کلینیکونو د ښوونځیو لپاره د ودانیو او کرنې برخه کې د پغمان د خلکو لاسنیوی وکړي. بسیار مکتبای ما هست که شاگردای مکتب در روی زمین شیشته، در حولی شیشته، مکاتب ما احاطه نداره، مکاتب ما تعمیر نداره، صنف نداره، بعضی هایش باید روی امار شوه. بعدی ولسوالی تا توجه سی، لوی ولسوالی دیده خپل تشکیل که دولت وزاره دیده تشکیل ورکی. د پغمان ولسوالۍ خلک پر دې خوښ دي چې امنیت یې تامین دی او وایي اوس په ډاډه زړه ژوند کوي. د کابل والی د پغمان اوسیدونکو ته ډاډ ورکوي چې د ستونزو هواري لپاره به اقدام وکړي. که د پغمان متدینو با همت او با شجاع ولس له هر مشکل سره مخ کېده، که شپه وه که ورځ وه، موږ انشاءالله د تاسې په خدمت کې یو. نو هدف مو لرې دا تنګله دا ده چې تر څو د تاسې حالات له نږدې نه وګورو. د پغمان ولسوالۍ ځینو مسؤلینو له والي سره په لیدنه کې د پغمان د خلکو پر یووالي ټینګار وکړ. ویې ویل د اسلامي عمارت په واکمنېدو سره په افغانستان کې میشت قومونه په امن فضا کې ژوند کوي. په خوست ولایت کې په زرګونو خلکو د یوه لاریون پر مهال په سویډن کې د قرآن کریم سوځېدو پیښه په سختو ټکو وغندله او د هغه سیاستوال د مجازات کېدو غوښتنه یې وکړه چې د قرآن کریم نسخې سوځولې وي. رپورټ د سیف الله ظاهر. په خوست ولایت کې په زرګونو قهرېدلو لاریون کوونکو په سویډن کې د قرآن کریم د سوځېدو پیښه په سختو ټکو وغندله او په نړیواله محکمه یې غږ وکړ چې د ډنمارک د ښي اړخي ګوند مشر راسموس پالودان چې په سویډن کې د ترکیې سفارت مخې ته یې د قرآن کریم نسخې سوځولې وې مجازات کړي. په ټولو اسلامي هېوادونو غږ کوو، هغه چې مسلمان دي، واقعي عقیده لري، ایمان لري، په دین باور لري، خدای مني، موږ له ټولو څخه غوښتنه کوو چې د یو مسلمان په حیث دغه خبیث، دغه بې وجدانه، دغه منافق انسان راونیسي، په داسې یو سزا یې ورسوي چې د بل وخت لپاره اسلام ته څوک په ټیټ نظر ونه ګوري. موږ هر څه زغملی شو، خو البته د اسلامي مقدساتو سپکاوی هیڅ نه شو زغملی. موږ هغه افغانان یو چې د اسلامي مقدساتو د سپکاوي په مقابل کې مو د تاسو په زرګونو کفري عسکر له تیغه تېر کړل. لرون کوونکو زیاتوله چې په دې کار سره یې د ټولې اسلامي نړۍ مسلمانان سخت په غوسه کړي او باید مجازات شي. موږ له نړیوال نه دا غوښتنه د کوم سویډن میشتي چې زموږ قرآن عظیم شان ته ور ورچولی دی، یا باید نړیوالې محکمې ته راکش کړل شي. تر څو چې نړیوالې محکمې ته راکش نه کړل شي، موږ خوستي ځوانان په بلکې ټول افغانستان به موږ دغسې لاریونونو ته ادامه ورکوو. موږ په دوی باندې داسې غږ کوو چې دا قرآن زموږ کتاب نه، بلکې د ټولې نړۍ کتاب دی. دې کتاب ته هر انسان باید احترام ولري او دې ته باید احترام وکړي. تیره ورځ د افغانستان د بهرنۍ چارو وزارت هم په یوه خبر کړي خبر پاڼه کې په سویډن کې د قرآن کریم د سوځېدو پیښه په کلکو ټکو غندلې وه. په اعلامیه کې راغلي وو چې د سویډن حکومت باید د دې پیښې عاملینو ته سزا ورکړي او په راتلونکي کې باید چا ته د دا ډول کړنو اجازه ورنه کړي. په همدې حال کې سعودي عربستان، ترکیې او یو شمېر نورو اسلامي هېوادونو هم یادګار په کلکو ټکو غندلی وو. اوس هم څولن خبرونه. دا کابل والی د ملګرو ملتونو د دفتر له استازو سره وکتل. دا کابل ولایت مطبوعاتي دفتر په یوې خبر پاڼه کې ویلي والی شیخ محمد قاسم خالد د ملګرو ملتونو د دفتر له استازو څخه په پلازمینه کابل او ولسوالیو کې د زیربنایي پروژو پلي کېدو او بشري مرستو پراختیا غوښتنه وکړه. دا پکتیا ولایتي مسؤلینو د مرستندویه مسؤول له مسؤلینو وغوښتل چې خپلې رغنیزې پروژې په معیاري ډول پر مخ یوسي. مسؤلینو دغه راز له اړوندو ادارو څخه غوښتنه وکړه چې د کارونو د ښه کیفیت او څارنې برخه کې جدي تعقیب ترسره کړي چې پروژې په خپل وخت سره پایل او تطبیق شي. دا خوست په ګربز ولسوالۍ کې د خوړو نړیوال پروګرام لخوا په 1,150 اړمنو کورنیو خوراکي توکي وشل شول. د غراز د ملګرو ملتونو دغه موسسې 1,180 ماشومانو ته د خوارځواکۍ څخه د مخنیوي لپاره ځانګړي خوراکي توکي هم وویشل. د خوراکي توکو د ویش دغه بهیر د خوست د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست لخوا څارل کېده.
د مور افغانستان خصوصي شرکت له افغان پوست دولتي شرکت سره د کابل په ګډون د 15 ولاتونو د برېښنا د لګښتونو د پیسو راټولولو تړون لاسلیک کړ. مسؤلین وایي له دغه تړون څخه یې موخه د لرې پرتو سیمو اوسیدونکو ته د برېښنا د بلونو د ادا کولو پر مهال د اسانتیاو رامنځته کول دي. تفصیل یې په رپورټ کې. د افغان پوست دولتي شرکت او یو خصوصي شرکت ترمنځ د همکارۍ هوکړه. د افغان پوست دولتي شرکت رئیس وایي له دې وروسته به د کابل، ننګرهار، بلخ، هرات او کندهار ولایتونو اوسیدونکي کولی شي چې د افغانستان پوستي ادارې له لارې خپل د برېښنا بیلونه مور افغانستان شرکت ته ورکړي. موږ د هیوادوالو د سهولت دپاره محترم شرکت سره یو تفاهم لاسلیک چې دغه هیوادوار کولی شي چې د خپل دغه د برق بیل چې کوم ده دا د پسخونو له لارې تحویل کړي. بلخوا د مور افغانستان خصوصي شرکت مشر وایي دوی چمتو دي چې په نورو ولایتونو کې هم د ښاریانو لپاره د اسانتیاوو رامنځته کولو په موخه خپل فعالیتونه پراخ کړي. حسابي یک اپلیکیشن است که در اسرع وخت در چند ثانیه ما میتونیم کمی بیل برق خود در ولایات و همچنان در کابل ما امور تادیه بکنیم، تحویل بکنیم. ما فکر میکنم که وقت برای ما بسیار مهم است و امی برق بیل برای مردم یک پروسه بسیار وقتگیر بود. در افغان پوست دولتی شرکت در مسئولین پا وینا در دیتر سنگ حدث کوی چه پر طول هواد که در دغ شرکت در استازوالی و لالاری در دولتی کارکون کو معاشو نور کردی چو پلر و پرتو ولایتونو او ولو سوالیو که دولتی کارکون کی پا خپل وقت معاشو نتر لاسه کردی. بلخ ولایت کې د پنبې د پروسس او غاړیو تولیدي کارخونې درې ماشینونه چې له کاره لوېدلي وو د اسلامي امارت محصولینو په هڅو یې زیاتې برخې بیرته فعاله شوې چې اوس مهال په دې کارخونه کې څه باندې اتیا تنه کار کوي چې په 24 ساعتونو کې 6 تنه غوړي تولیدوي. سید عمر احمدي نور حال راکوي. د بلخ ولایت د جینفریس فابریکې رئیس په خبره د یادې کارخونې څو پایي ماشینونه چې زاړه او له کاره لوېدلي وو د پراختیایي پلان په اساس به ډېر ژر بیرته فعاله او په کار پیل وکړي. یو کال په جریان کې موږ انشاءالله زیاتې لاسته راوړنې لرو. پس له 40 کالو مو فابریکه فعاله کړې ده. د فابریکې ډېر ماشینري چې هغه غیر فعال وي یا اکثره تخریب شوي وي یا یې هم بعضې برخې خرڅې شوي وي هغه مو دوباره په ډېر کم مصارفو باندې د پنیو تخنیکي اشخاصو افرادو په وسیله باندې فعاله کړي دي. همدارنګه د پنبې د پروسس دغه کارخونې مرستیال وایي د یادې فابریکې ځینې برخې چې غیر فعاله وي د اسلامي امارت په راتګ سره یې ډېری برخې بیرته فعاله شوې. همین فابریکای ما به پایستا شای اشتغالزایی به جوانای ماست. جلوگیری از رفتن جوانای ما به خارج از کشور به کشورهای خارجی جلوگیری میشه و هم بر مردم ما یک لقمنان پیدا میشه. په همدې حال کې د یادې فابریکې کارمندان د اسلامي امارت دا ډول بنسټیزو کارونو د ترسره کېدو څخه خوښي ښایي. دوی له مرکزي حکومت څخه غواړي چې دا ډول نورې مهمې کارخونې بیا فعاله کړي. په پام کې ده چې د دغه کارخونې دویمه برخه به هم فعاله شي چې په فعاله کېدو سره به 200 کسانو ته د کار زمینه برابره شي. په کندوز ولایت کې د یو شرکت لخوا د څلورو فابریکو پرانیسته وشوه. مسؤولین وایي دغه فابریکې به د وریجو، اوړو، چرچرګانو، د فارمونو، د دانو او د پایپونو د تولید په برخه کې فعالیت ولري. شجاعت الله خادم راپور راکوي. په دې پرانیست غونډه کې د کندوز ولایت ملکي او نظامي مسؤولینو ګډون کړی و او د رغون انصاف شرکت مسؤولینو څخه یې د مننې ترڅنګ د هر ډول همکاري ډاډ ورکړ او د هیواد ملي تجارانو څخه یې وغوښتل چې رادی شي ورته فابریکې دې جوړې کړي. دلته دغه سرمایه گذاری کیږي تقریبا د 10 میلیونو ډالرو سرمایه گذاری دلته کیږي. د وطن د آبادۍ لپاره او ځوانانو ته د کار زمینه هم برابرېږي. ملي تجارانو څخه مو دا غوښتنه ده چې راسي لکه څنګه چې نن دغلته حاجي صاحب محمد داود سرمایه گذاری وکړه تاسو هم راسئ او خپل وطن کې سرمایه گذاری وکړئ. په دې کمپلیکس صنعتي کمپلیکس کې دلته د شولو د پروسس فابریکه ده، د پایپونو فابریکه دلته افتتاح کیږي، د وړو مل د غنمو د پروسس فابریکه دلته افتتاح کیږي او نور د مرغانو لپاره د دانو او د مالو لپاره د خوراکي توکو فابریکه دلته فعالیږي.
په ورته مهال د رغون انصاف شرکت مسولین وایي چې دوی ژمن دي چې په دې ولایت کې څلورې فابریکې تر څنګ نورې فابریکې هم جوړې کړي او له سیمه ییز حکومت مسولین څخه د همکاري غوښتنه کوي. الحمدلله که دې چې کوم تجار چې دي د هر تجار نه موږ دا خواهش ده چې لرو شي سرمایه‌ګذاري وکړي. موږ سره خپله چې فابریکې جوړوو دا موږ سره موږ شریکون یو، نو موږ بایپو کارخانې موږ 15 شپې شریکون سره جمع شوي یو او دلته 15 فابریکې جوړوو. امنیت ښه ده، موږ د تجاران نه خواهش ده خیله کوو چې راشي خپل وطن کې فابریکې جوړې کړي. الحمدلله موږ وطن ډېر پرمختګ نه روان ده، انشاءالله په آینده کې به ډېر پرمختګ وکړي. بیا و کار کنن به مردم زمینه کار را مساعد بکنن. واقعا یک کار خیلی بزرگ که تقریبا 4 قسم فابریکه دا ساخته میشه برای ما خصوصا به مردم قندوز یک مایه افتخار است. په قندوز کې دا شرکت په داسې حال کې خپل تولیدي فعالیت پیلوي چې د اسلامي امارت له واکمنېدو تر دا مهاله په ټول هیواد او بیا په ځانګړې توګه په قندوز ولایت کې بشپړ امنیت تامین او د سوداګرو هر ډول پانګې ته زمینه برابره شوې ده. په بغلان ولایت کې اتیا روغتیایي مرکزونه چې په خوای د باختر پراختیایي شبکې په مالی مرسته روغتیایي خدمتونه وړاندې کول د عامې روغتیا وزارت د رهبري آیت له مخې د آغا خان مرستندویه مؤسسې ته وسپارل شول. نورحال د صفی الله سلیمان خیل په ریپورټ کې د لوړ کیفیت لرونکي روغتیایي خدمتونو د تطبیق پروژې د باختر د پراختیایي شبکې په مالی مرسته او څارنې سره په بغلان ولایت کې د اویا روغتیایي مرکزونو په چوکاټ کې پیل شو او د عامې روغتیا وزارت د اړتیاو له مخې په رسمي ډول ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. مخکې په بغلان ولایت کې بي پي چي سپلیمنټر یا تطبیقونکي مؤسسه چې وه بي ډي ان مؤسسه وه او د وزارت صحت عامې د لزومدید په اساس باندې دغه بي پي چي سپلیمنټر ګټونکي فلحال ای کی ایف فاونډیشن خودل سوی ده. د صحي خدماتو په اړه به دومره ووایو چې د بغلان ولایت محلي اداره کوښښ کوي او هسې د همدغه دی پلان همدغه داسې لا ښه سي لله الحمد بغلان ولایت کې صحي خدمات ښه دي. دغه راز دغه خان دفتر مسؤولین وایي چې هڅه کوي د دغو مرکزونو له لارې د عصري اسانتیاوو په برابرولو سره د بغلان ولایت اوسیدونکو ته په لوړ کیفیت روغتیایي خدمات وړاندې کړي. مواجهت تسلیمگیری اجناس و خدمات کلینیک 600 کوتی آمدیم که خدمات قبلا دفتر محترم بیگین انجام میدادند، بعد از این بخیر سر از اول فبروری دفتر آقا خان انشاءالله به عهده دارند. دا په داسې حال کې ده چې د باختر پراختیایي شبکه د 45 کلونو راهیسې په هیواد کې د طبي وسایلو او روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې د لوړ کیفیت لرونکو روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو د پروژې د ترویج په ګډون ښه او په زړه پورې فعالیتونه کوي. د کاپیسا ولایت د تګاب او نجراب ولسوالیو په یو شمېر ښوونځیو کې د 13 میلیونه افغانیو په ارزښت د پاکو اوبو رسولو درې پروژې د ډاکار موسسې لخوا چې مالی ملاتړ یې یونیسف پر غاړه درلوده د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست تر څار لاندې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. افتخار عالم راپور راکوي. د کاپیسا ولایت د تګاب او نجراب ولسوالیو په ښوونځیو کې د څښاک پاکو اوبو رسولو درې پروژې څه د پاسه 13 میلیونه افغانیو په ارزښت د ډاکار موسسې لخوا چې مالی ملاتړ یونیسف پر غاړه درلود د دغه ولایت د پوهنې ریاست او د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست تر څارنې لاندې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د کاپیسا ولایت په مختلفو ولایتونو کې تقریبا په 10 ولایتونو کې 10 شبکې د اوبو جوړې شوې دي چې سولري سیستم باندې جوړې شوې دي. د هغې سره په څنګ کې 10 اساسي تشنابونه جوړ شوي دي. نو تقریبا دغې 10 شبکو د جملې نه یوه شبکه موږ د تګاب ولسوالۍ د غازی خان خیلو په قریه کې د متوسطې لیسه ده چې هلته نن موږ افتتاح کړله. د دې په حفظ او مراقبت کې او په ساتنه کې کاملا متوجه اوسېږي. څنډه او تشنابونه او مبرزونه په اساسي ډول باندې په معیاري ډول باندې جوړ شوي دي. تیار پکې ټول سیستم برابر دی، د اوبو سیستم دی چې دوی پکې بل څه استفاده نه کوي، ځکه دا لاسرسونه ده د دوی به بیا د دې هغه نه بې برخې پاتې شي. بل لور د تګاب نجراب ولسوالۍ اوسیدونکو د پاکو اوبو یادې پروژې د زده کوونکو لپاره مهمې او حیاتي وبللې او د هغې پر ساتنه او پالنه یې ټینګار وکړو. برای مکتب ما آب آشامیدنی 30 تشنابای معیاری اعمار گردید و انشاءالله به توکل خدا که در حدود 700-800 شاگرد اینمی مکتب از اینمی پروژه مستفید شده. په ورته مهال بیا د یادو موسسو مسؤلینو د دغه ولایت د بیلابیلو ولسوالیو په ښوونځیو کې د څښاک پاکو اوبو رسولو او د اوو نورو پروژو د بشپړېدو خبر ورکړی چې په نږدې راتلونکي کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي.
او په کندهار ښار کې د 50 زره امریکایي ډالرو په ارزښت د یو استنادي دیوال د جوړېدو چارې پیل شوې. د کندهار ښار د لسمې ناحیې په ګچ خانو سیمه کې د کندهار ښاروالۍ له لورې د 1040 متره په اوږدوالي د یو استنادي دیوال د جوړېدو چارې پیل کړې. نعمت الله زیارمل نور حال راکوي. کندهار ښاروالۍ په روان کال کښې د همکار موسساتو سره په همغږۍ په کندهار ښار کې د څو مهمو بنیادي او پرمختیایي پروژو د پلي کېدو چارې پیل کړې. دا ځل تازه د نړیوال بانک په مالي مرسته او د یونیپس موسسې په مدیریت د کندهار ښار د لسمې ناحیې ګنجخانو سیمه کې د 1040 متره په اوږدوالي د یو استنادي دیوال د جوړېدو چارې پیل کړې. کندهار ښاروال د پروژې په پرانیستې مراسمو کښې وویل خوښ یم چې د خپلو معزوزو ښاریانو د خدمت په پار یو بله مهمه او اساسي پروژه ګټه اخیستنې ته سپارم او یو ځل بیا ډېر شمېر خلکو ته کاري فرصت پیدا کېږي. دا ډېر ولسونو ته ګټه ورسېږي او په زمن کې موږ د عام ولس څخه دا غوښتنه لرو چې د کندهار ښاروالۍ سره همکاره اوسي او پر وخت باندې خپل ټکسونه جمع کړي. کندهار ښاروالۍ به خدمات ورته کوي پر وخت باندې. په دې پروژه کښې په مسلکي توګه 15 تنو او غیر مسلکي توګه سره 80 کارګرو ته کاري فرصت پیدا سو. د دې پروژې د تطبیق پر مهال به ټول کار د کارګرو لخوا سرته رسېږي او د اړتیا پر مهال به ماشینري هم استعمالېږي. کارګر هم خوښ دي چې د مرستو د بدیل پر ځای دوی ته د کار کولو زمینه برابره سوې. ښاروال صاحب څخه ډېره مننه چې دغه د کار زمینه یې برابره کړې ده. ټول هغه کسان چې د دغه په دغه ساحه کې اوسېږي ټول کسان یې پر کار درولي دي. د دې څخه ډېره مننه. د ټولو مشرانو څخه مننه. د سیمې مشران او استازي هم د کندهار ښاروالۍ وروستي فعالیتونه او پراخ انکشافي کارونه چې په کندهار ښار کې روان دي ستایي. ډېر خوشحاله یو د اسلامي عمارت یو جان مننه. د کور ودان زموږ رغې اورېدلی دي. د یادونې وړ ده چې کندهار ښاروالۍ په دې وروستیو کې د کندهار ښار په ډېرو برخو کې د ښار جوړونې بنیادي پروژې پیل کړې چې هممهاله زرګونه خلکو ته د کار زمینه هم برابره سوې. په نشره او تخنیک کې له خپلو ټولو درنو همکارانو په مننې زموږ د دې ساعت خبري سرویس پر همدې ځای پای ته رسېږي. له پاملرنې مو مننه. تر بیا ښې چارې. لوی علامو مل